د یو ملا نه مې تپوس وکړلو، ما ویل ملا صاحب جنت به څه وي؟ هغه په ګېډه لاس واهه ویلې تازه میوې او د شیدو رودونه. خوا کې کتاب ته یو طالب ناست و، ما وی چې ته به پکې څه ووایې؟ د زلیخا کتاب یې بند غوندې کړو، وی چې ښایسته حورې او شنه خالونه. شیخ د تسبو امیل په لاس ولاړ و، په خپله ږیره کې یې لاس وهلو. ده پرې راودانګل، نه داسې نه ده، ښکلي غلمان او جنتي سرونه. یو خان په لویه سجده پروت پاڅېدو، ما وی چې خان کاکا ستا څه رایه ده؟ خپله شمله یې سموا ویلې د سرو او سپینو عنبري کورونه. خوا کې یو ستړی سیلیدو ولاړ و، ما وی مزدوره ته جنت پیژنې؟ د خپل تندي خوله یې وچه کړله، وی چې مړه کېږه خواږه خوبونه. یو لیوني غوندې په لار تېرېدو، ما وی چې ای فلسفي ته څه وایې؟ خپل ببر سر یې ګراوه ویلې بس د انسان د خوشحالو خوبونه. ما دې خپل زړه ته سر ورښکته کړلو، د په اوترو سترګو بره کتل، دې شین اسمان ته غورېدو ویلې ما اورېدل ترې دا یو څو لفظونه. ویلې ای د لامکان خاونده، په خپل مکان کې خپل اختیار جنت دی، ګنې د دغه لیونتوب په نامه که نار وي نار که دار وي دار جنت دی.